بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ درس دی پاور پوینټ کې. پرون هم سلایډ مینو ویلې، نن چې دی ریویو مینو ویو. موږ سره لومړی دی سپیلنګ ان ګرامر. راځو دلته یو لغات لیکو، د هغې څه کوو مینینګ پیدا کوو. اوس دلته یو لغات لیکو او د هغې معنا څه کوو پیدا کوو. زه لیکمه څه وارنینګ. نو کله مونږ دا لغات اوس ما صحیح ولیکو، که چیرته زه سپیلنګ باندې کلیک کوم نو ماته وایي کمپلیټ دی، چک شوی دی، دې کې څه ایرر نشته. که چیرته زه ورسره اضافه کومه نو دلته یو دا چې مونږ ته به سورلین راځي. همیش چې په ورډ او پاور پوینټ کې تاسو سورلین ګورئ هغه به ستاسو د سپیلنګ غلطي. نو که چیرته سپیلنګ ته راشو نو مونږ ته وایي چې دغه لغات په دغې معنا سره نشته دی. وارنینګ شته، ای ورسره نشته. اګنور بس دغه سور لاین ته ایسته که نور دی غلطي، لکه څنګه تاسو په ورډ کې ویلي اګنور ونس آلس چې څومره ما دا نوم لیکلی او غلطي مې کړي. اوس زه راځم دغه نوم څه کومه، دې سایز به لږ ورکوټی کړم، رایټ کلیک کړم، دس خو بیخي دا مې کاپی کو، کاپی او زه کنټرول وی. اوس دلته یو ځلته غلطي، زه ورته یم څه وکړه اګنور شه دی نه غلط دی، خو دا سود لین ایسته که یو نه رو اګنور که دغه کومه نو یو نه به څه کېږي ایسته کېږي. او که زه یم اټومیټیکلی د ټول نه ایسته که اګنور آلس نو اټومیټیکلی خپله غلط دی، خو څه شو ایرر ورکوي، هغه ایرر ختم شو. بیا راځو کنټرول زیډ کوو چې بیرته خپل حالت ته لاین ورسره راشي. بل موږ سره چینج، مثال دغه نوم ما غلط لیکلی، دا په دې سره چینج که نو یو چینج کولی شي، او چینج آل ټول سره چینج کولی شي. اډ مثال دغه نوم څه وکړه په ډکشنري کې اډ که چې ما ته بار بار میسیج نه راکوي. مثال زه راځم دغه نوم لیکم زاهد، نو که انټر کوو نو موږ ته یا لیکم وحید، انټر که ګور دا نومونه اډ شوي دي سره. دا سورلین راغی نو دا نو پیژنې، زه ورته یم دا څه که اډ کړم نو اډ به یې کړي موږ سره. سجست دا خپل دا لیست ته وایي، د لیست راته شو کړم، دې کې درته شو کوي. بل اټو کورکټ. اوس زه راځم فرضاً زه دلته ما وحید ولیکو، وحید. اوس دغه وحید ما ولیکو، دا شپ به ونیسو په غټو حروفو. دلته وحید چې دی ما په دوه نومونو سره دا څه کومه زه اټ کومه. اوس کمپیوټر ته وایم چې کله ما نه په تیزۍ کې 3 کرتې ای لیکل کېدو، زه ورته یم دا ته څه کوه، دا خو اوس غلط دی که نه، که انټر کړم نو سور لین ور لاندې راغی، او که 2 کرتې لیکمه ای والا نو دې سره سور لین نه راځي، ځکه دا پیژنې دا نه پیژني. زه ورته یم چې کله ما وحید نوم لیکو 3 ای والا نو ته اټومیټیکلی چې کله سپیس ووم دا یو دی غیب شي تی، یا انټر کما نو اټومیټیکلی دا څه که اټو کورکټ که. نو زه راځم زه ورته یم څه که اټو کورکټ کلیک که، ګور دلته 2 والا اټ شوی دی مخکې، نو زه ورته یم چې کله ما 3 والا لیکو نو ته په خپله اټو کورکټ که، کلیک که دلته بس کلوز که. اوس زه راځم لیکم وحید، انټر که یا سپیس و هغه یو تی خپله غیبېږي، ګور WA سپیس یا انټر یو تی غیب شي اټومیټیکلی. امید ده چې په دې باندې پوه شوي یاستئ. بل دا 3 کمانډه موږ سره د ډکشنري په شانته کار کوي. ریسرچ، ټریزر، ټرانسلیټ په دې باندې کلیک کوئ نو دلته یو لغات ولیکئ، وارنینګ معنا وګورئ، انټر که نو دا شانته تاسو ته معنا درکوي. 3 واړه یو کمانډ دی. نو د دې موږ سره سافټویر هم شته چې فارسي مکمل یو کتاب تاسو انټرنیټ نه ډاونلوډ کړئ، انګلیش کتاب وي او ته غواړې هغه فارسي ته ترجمه کړې، مکمل په 1 سیکنډ کې تا ته مکمل کتاب ترجمه کوي. نو دا سافټویر موږ سره موجود دی.
اردو هم شته او فارسی کې هم شته، نو تاسو کولی شئ چې موږ سره رابطه وکړئ او دا سافټویر ترلاسه کړئ. بل دې سره هم کولی شو هماغه کمانډ موږ ته راغی، ټرانسلیټ هم هماغه کمانډ دی، نو موږ ته ډیټیل د پرونونسیشن سره ښایي. بل موږ ته ښایي لانګویج چې موږ کومه لانګویج استعمالوو، نو موږ سره یو اس ای دی، نو تاسو کولی شئ چې د دې لانګویج څه کوئ چینج کړئ. نو بای ډیفالټ چې دی موږ سره انګلیش دی. بل کمنټس دا شو اوس کار نه کوي چې کله زه کمنټس ته راشم دلته نظریه ورکوم، مثال www.abdullahjan.40.com دا ما ورکو. اوس زه هم دې ته ضرورت نشته، دا ما ته مه شو کوه. نو که چېرته دی باندې کلیک کوم هغه ختم شو، هغه کمنټس له منځه لاړو. زه ورته هم شو که نو شو به کړي ما ته. بل نیو کمنټس، بل کمنټ زه اخلمه نو بل اخیستی شمه. نو دلته هم څه کومه کمنټس مې ورکو، کمنټس ما ورکو. بل فرضاً زه دې کمنټس کې چینجز کوم، ایډیټ کوم، ایډیټ کولی شم، بیرته ما درته راغی. بل موږ سره اوس دې کمنټس کې ولاړم، پریویس پازي او نیکسټ چې دی لاندې ښکته چیک کولی شي. بل ډیلیټ دی، ما ته یو ډیلیټ که یو سلایډ دغه که مکمل ډیلیټ کې مکمل کې. نو زه ورته یم یو څه که چې کوم سلایډ کې ولاړې کوم کمنټس کې ولاړې هغه به درته څه کي له منځه وشي. بل موږ سره پروټیکشن دی، دا تاسو کولی شئ چې د انټرنیټ څخه ترلاسه کړئ. نیټورک آن کیږي نو مایکروسافټ کمپنۍ ته تاسو ډایرکټ وړي، هغې ځای نه کولی شئ چې نور معلومات والئ. ښه نن خو ریویو مینو هم ختمه شوه، سبا به انشاءالله تعالی ویو مینو یا اخري مینو ده. تر دې ځای پورې نن بس دی، سبا به انشاءالله تعالی آینده درس د الله پاک